کله نم چې عملی کار شروع کړی دا اوسه پورې مونږه اکاونټ جوړول باندې پوه شولو، وریفای کولو باندې پوه شولو، سکیورټي باندې پوه شولو، څنګه سکیورټي ټایټ وساتو چې دا مونږ اکاونټ څوک هیک نه کړي. د بایننس اپلیکیشن ټوټوریل مونږه وکاتو چې سر نه تر اخره ولاړلو پکې کم کم پوینټونه دي، کم ځایونه کې کوینونه دي، اخیستلو خرڅولو باندې پوه شولو چې دا ډېر مهم و. تېرې ویډیو هم دې باره کې وله دا که نه دي اوسې کتلې پلیلیست پوره مکمل شته د دا ولګوره بیا راشه دې ویډیو ته. دې ویډیو کې مونږ په کینډل سټیک باندې خبرې کوو. کینډل سټیک چې شی ده څه رقم ته مونږ ترې استفاده کولی شو، شکلونه یې څه رقم ته دي، فارمونه یې څه رقم ته دي چې دا شکل کله انتخاب کړي چې شی ده او دا شکل که انتخاب کړي چې شی ده. دې نه مخکې چې مونږ په دې ټولو خبرې وکړو اول خو راشو خپله کینډل سټیک باید وپېژنو چې دا وایي چې ده او دا شکل یې ولې په دې شکل ده، یعنې دا څه رقم ته چې ښکاري دا څه معنا لري. اول خو باید یو عنوان ولیکو. زه دلته په ورقه کې لیکم، تاسو ته په انیمیشن کې وکړم. اول خو دا خپله د کینډل سټیک شکل چې کوم ده داسې یو شکل لري، داسې یو باډي لري او لاندې پاس داسې خدکونه لري. دا شین هم کېدلی شي، په همدې شکل باندې سور هم کېدلی شي. شین یعنې دې کې قیمت جګتلی ده، سور کې دې کې قیمت لاندې راغلی ده. اول خو دې باندې باید پوه شئ. خو دې د شکل ولې داسې ده، دغه پوینټ چې تاسو ګورئ دغلته چې کوم پوینټ ده شین کې به راشو. اول قیمت دلته شروع شوی ده، اوپن پرایس به ورته ولیکو، او دلته چې ده قیمت دلته ختم شوی ده، کلوز پرایس. نور وختونو پسې مه ګرځئ، دا بیا خپل ټایم فریمز لري، هغه کې موږ بعد کې راځو چې قیمت کم ځای کې شروع شو او کم ځای کې ختم شو. یعنې که چیرې نن ورځ شروع کړو موږ ډالرز او افغانۍ او دې قیمتونو باندې خو ټول اشنایت لرئ چې کله ورځ شروع کېږي د ډالر قیمت هغه ورځ شروع نه حساب شي، چې کله ورځ بندېږي مارکیټ بندېږي د ډالر قیمت هلته کلوز شي او خلک وایي چې د نن اخرنی د مارکیټ قیمت دونه و. سور کې بیا سرچپه ده چې کوم ځای جیګ د پاس تاسو ته ښکاري دلته اوپن پرایس ده او دې ځای کې کلوز پرایس ده. یعنې شین کینډل سټیک کې لاندې نه پرایس شروع کېږي، د پاس ختمیږي. سور کې پاس نه قیمت شروع کېږي، یا که ورځ شروع شي اوسي هر څه لاندې په دې ځای کې چې کله دا کینډل سټیک ختمیږي یا بل شروع شوی دلته دا قیمت ختمیږي. سور ته دا ښیي چې دا قیمت لاندې را روان ده. نو عموما چې کله لاندې را روان وي پاس نه شروع کېږي، کوم ځای کې چې ورسېدو دلته ختمیږي. شین چې کوم ده تا ته دا ښیي چې قیمت پاس روان ده یا ارزښت پاس روان ده. نو چې پاس روان وي لاندې نه شروع کېږي پاس ختمیږي. اوس دلته موږ یو څو شیان نور لرو، دا هغه داسې ستنې غوندې چې یو څو سیخکونه لري. دې ته چې وایي ویک وایي، لاندې باندې ټولو او پاس چې کوم هم دي دې ته چې وایي ویک، چې کوم هم دا نري لاینونه دي. دا صرف تا ته دونه ښیي چې دا قیمت دې سره پورې هم ختلی ده. مثلا قیمت ده دې پوینټ نه شروع شو، داسې لاړو پاس، ورځ لا نه ده ختمه، بېرته راغی دونه لاندې راغی، دغه ځای کې ورځ ختم شو. دا څونه چې پاس تللی ده دا نری ستنه غوندې لاین چې ښکاري دا تا ته دا ښیي چې دې سره پورې هم دا ختلی ده. لاندې هم همداسې ده چې کله دا لاین لاندې راغلی بېرته چې جیګ سي دې ځای کې پرایس ختم شو ودرېدو، دا نری خط تا ته دا ښیي چې قیمت یا ارزښت دې سره پورې ټیټ راغلی. ویک نه بعد دغه نقطه چې وینئ دا ټاپ دې ته وایي هایسټ پرایس پوینټ او دغه لاندنۍ ته وایي لویسټ پرایس پوینټ. نو دا خپله د کینډل سټیک شکل په دې طریقې سره دا تشریح کېږي او په دې طریقه پوهېدل کېږي چې دا کوم شین کینډل سټیک ده دې پوینټ کې شروع شوی ده، د هایسټ یا کلوزینګ پوینټ کې پرایس ورځ ختمه شوې یا ساعت ختم شوی ده، دلته بند شوی. دا نری ستنه چې پاستلی دی یعنې دې حده پورې دا پرایس جګتلی ده، او چې لاندې کوم راځي دې حده پورې پرایس لاندې تللی. سور کینډل سټیک کې هم دقسې حساب ده، خو صرف فرق دا ده چې اوپن پرایس او کلوز پرایس یې سرچپه دي، پاس نه شروع کېږي لاندې ختمیږي. نور ویکس چې کوم دي دا نري ستنې هغې کې هم دقه حساب ده، دونه حده پورې پاس تللی دونه حده پورې لاندې راغلی ده. دا بیسیک معلومات یا ابتدایي کوم تشریح چې ده داسې ده. اوس موږ دا کینډل سټیک ولې استفاده کوو؟ خپله دا کینډل سټیک دا څه شی شکل باندې خو پوه شو دا څه شی ده؟ دا د یو کوین قیمت جګېدل او ټیټېدل موږ ته ښیي. پرایس ښیي، خپله دا پرایس موومنټ چې کوم ده دا په همدې کینډل سټیک کې ښودل کېږي چې دا پرایس موومنټ پاس روان ده، کینډل سټیکونه جګ روان دي. پرایس موومنټ کښته را روان ده، کینډل سټیک کښته را روان ده. چې پرایس جګ روان وي نو کینډل سټیک به شین وي،
کته را رواني کینډلسټیک به سوري. دونه خو پوه شولئ. موږ به بل مکمل درس لرو د کینډلسټیک پیټرنز په نوم چې دا شکلونه کله انتخابوي، څو قسمه شکلونه دي، دا فارمز چې انتخابوي دا کم یو مهم ده، کم یو فارمونه موږ ته کم موومنټ یا حرکت دی قیمتونه راښیي. دا خپله مکمل موږ به یو بل صنف لرو. دې کې به صرف څه یو 2 فارم یې دروښیم. یو موږ سره فارم ده چې دا کینډلسټیک کله مکمل داسې ویکس، موږ مخکې ویلي ویکس دا نری ستنې چې کوم دي دا ډېر لږ پاتې، لاندې نه هم لګي یا پاس نه هم لګي. دا ډېر سټرانګ موومنټ دی، یو قیمت ښیي. سټرانګ موومنټ یعنې په کوم لاره چې دا تللی یا لاندې تللی یا پاس تللی، کوم ځای کې چې بند شوی امکانات شته دې نه نور هم جیګ لاړ شي که چیرې شیني، او که چیرې سوري هم داسې مکمل کینډلسټیک یعنې دې نه امکانات نور هم شته چې نور هم ټیټ راشي. ولې دا ډېر یو قوي موومنټ ده. دا چیرې هم چې تا دا کینډلسټیک وکاتو پوه شي چې دا موومنټ ډېر قوي ده. 80% یا 15% پورې چانسز دي چې دا پاس لاړ شي. او بل کینډلسټیک موږ سره په دې شکل کې دي. دا به سرچپه او راسته دواړه وکړو. یو ته هیمر وایي، بل ته شوټینګ سټار وایي، چې دا سه دا ویک یا لاندې طرف ته ډېر اوږد اوسي یا پاس طرف ته ډېر اوږد اوسي. ډایرکشن نه باید لږ ذره معلومات دا تاسو ته حاصل شي چې کله هم دا ویک چې ډېر اوږد وي یا پاس طرف ته اوږد یا لاندې طرف ته اوږد، دا صرف دونه تا ته ښیي چې دې طرف ته زه نه غواړم چې لاړ شم. مثلا دا ګوره کینډلسټیک دلته دا اوس سور ده په یو حساب، که شینه وي فرق نه کوي. اوس دونه دا ویک چې اوږد ده دا صرف دا وایي چې لاندې زه نه پوهېږم چې ځم یا نه ځم، خو دا پاس زه نه غواړم چې لاړ شم. یعنې پاس طرف ته ریزسټ کوي، نه غواړي چې دا پاس پرایس جیګ لاړ شي. او دا لاندې طرف ته چې کله دا کینډلسټیک یا ویک یې ډېر اوږد دي دا صرف دونه وایي پاس معلوم نه ده چې زه ځم که نه ځم، خو لاندې نه غواړم لاړ شم. نو دا کینډلسټیک یې چیرې هم تاسو ګورئ ریزسټنس ښیي خپل چې دې خوا ته زه ریزسټ کوم، کوم طرف ته چې دې ستنه اوږده ده دې طرف ته نه غواړم لاړ شم، کوم طرف ته چې نه لري ستنه هغه طرف ته یا ویک نه لري هغه طرف ته غواړم موو کوم. 2 شی باندې باید پوه شئ. دا 2 کینډلسټیک چې کوم دي، کوم چې بیخي فل ګرین یا فل ریډ هر طرف ته چې تللی، یعنې دا وایي چې زه غواړم هم دې طرف ته نور هم لاړ شم. او کوم کینډلسټیک چې داسې یا هیمري یا شوټینګ سټاري دا نومونه لري خپل، نور هم داسې ډېر کینډلسټیک دي، هغه به بیا خپل کلاس کې وایو. صرف دغه 2 نوم باندې پوه شئ چې تاسو خپل هغه څه ورته وایي سټارټ واخلئ چې څه رقم ته زه شروع کوم، دا څه رقم کینډلسټیک معناګانې چې دي دا چې شروع شو نور اسانه دي. کوم کینډلسټیک چې داسې ویک یې اوږد و او خپله لنډ و، دا وایي دا لاندې طرف ته زه نه پوهېږم لاړ شم، خو کوم طرف ته چې دا ویک اوږد ده دې طرف ته نه ځم. همداسې دا پاس هم که چیرې ویک یې نه اوسي لاندې طرف ته ویک اوسي، دا وایي چې پاس طرف ته نه پوهېږم چې ځم که نه ځم، خو لاندې تګ نه غواړم. دې سره پورې خو باید تاسو سر خلاص اوس. راځو چې صحیح طریقه د استفاده دی کینډلسټیک پیټرن نه څه ده. اکثر خلک صرف همدونه چې پوه شول که نه چې دا کینډلسټیک کوم فارم انتخاب کړي یا ځان ته ونیسي یا شکل یې اوسي، همغه باندې قضاوت کوي، په همغه باندې خرید و فروخت کوي یا کوین اخلي چې دا ډېر شین کینډلسټیک ده، ډېر مکمل تللی ده، یا دا کوم ویک یې لاندې زیات ده وایي چې لاندې نه غواړم لاړ شم پاس ځم. قضاوت په همدې باندې کوي. بعضې وخت صحیح هم اوسي، ولې دا قضاوت ډېر ضعیفه قضاوت ده. موږ هم چې کله یو قیمت ګورو د کوین یا خپل انالیسس کو، تحلیل کو چې دا پاس یا لاندې ځي، موږ د 2 شیانو ترکیب سره دا کار کوو. یو د کینډلسټیک پیټرن لرو، موږ یو چارټ پیټرن لرو. چارټ پیټرن اوسه پورې موږ نه ده ویلی، خو دا کینډلسټیک باندې چې پوه شوې بیا هغې نه بعد چارټ پیټرن باندې راځو. اوس موږ سره داسې یو قیمت ده، پرایس ده، صحیح ده. یو لاندې خط لرو یو پاس خط لرو چې کوم ځای کې پوینټونه راغلي دي. د پاس ته موږ وایو ریزسټنس او لاندې ته موږ وایو سپورټ. دا 2 لاینه دي. اوس موږ سره دا چې کوم کینډلسټیک دي، دلته یو کینډلسټیک ده، دلته کینډلسټیک ده، همداسې سور او شین روان دي، همداسې بیرته لاندې را روان دي. په کوم شکل چې روان دي ټول دې ته چارټ پیټرن بیا وایي. اوس موږ د دواړو ترکیب سره د چارټ پیټرن ترکیب او د کینډلسټیک ترکیب د دواړو سره چې یو ځای موږ یو تحلیل وکړو، دا ډېر قوي تحلیل وي. اوسه پورې زما په خیال دغه نه به کفایت کوي چې تاسو ته کینډلسټیک وپېژنئ چې ښه ده. کینډلسټیک نه بعد موږ خپله سټراټیجیانې لرو، کینډلسټیک نور فارمونه لرو، څو قسمه کینډلسټیک لرو، هغه به موږ ورو ورو له خیر سره وایو. نور روانو ویډیوګانو کې چارټ پیټرن وایو، دا دواړه یو ځای څنګه استفاده کوو، څو قسمه چارټ پیټرنونه لرو، دا ټول موږ دانه دانه وایو. سکرین کې یا په ګراف کې هم اپلای کوو چې کله دا شوټینګ سټار راغلی، دا هیمر راغلی، دا مکمل کینډلسټیک چې راغلی دا ټول نومونه لري. خیر نومونه به یې بیا زده کوئ چې څه طریقې سره موږ
وکولی شو د یو پرایس د یو کاین پرایس موومنټ را پیدا کړو. لاندې طرف ته ده که پاس طرف ته ده چې هغې نه بعد پیدا شو. بیا موږ یو تصمیم نیولی شو چې دا زه اوس واخلم که وای نخلم. که واخلم کم ځای کې خرڅ کړم، که وای نخلم دا څونه لاندې راځي چې هغې ځای کې بیا واخلم بیا ما ته فایده راکړي. را روان ویډیوګانو دپاره حتما چینل سبسکرایب کړئ، نور دوستان سره خپل شریک کړئ چې هغوی هم خبر شي، یو څه زده کړي.